دخمنان دو دنیا چکم دی الله احمد امتحان وساتی یو زور ووتو نړیوالو او پخوانیو جنگ سالارانو ته د حقانی خبرداری وایي ستاسو له لاسه جهاد بدنام شو. نور هیڅوک د افغانستان د اشغالولو توان نه لري. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د طالبانو د کورنیو چارو وزیر وایي د پخواني شوروي له پرزیدو وروسته په افغانستان کې د واک وږي چې هدف یې تری پخواني جهادي مشران و په خپلو کې سره په جګړو واوښتل او کورنۍ جګړې له هماغه مهاله پیل شوې. هغه ټینګار وکړ چې د پخوانیو مشرانو د اختلافاتو او د واک په سر جګړو له امله د افغانستان ولسي خلک له جهاده بېزاره شول او کرکه یې پیدا کړه. هغه زیاته کړه موږ باید له تیرو وخته زده کړه وکړو او په ډېر دقت سره پر مخ ولاړ شو. هغه ویلي د ټولو افغانانو د اتحاد او په یو ټغر راټولولو لپاره باید کار وکړي. نوموړي ویلي د حکومت ولۍ په برخه کې غفلت او ځان ښودنه د منلو وړ نه ده او باید د هېواد د آبادۍ او ملت جوړونې لپاره هڅې ګړندۍ شي. حقاني همداراز ګواښ کړی چې وروسته له دې هیڅوک د افغانستان د اشغال توان نه لري او نه هم اسلامي امارت چاته د اشغال چانس په لاس کې ورکوي. نوموړي له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو پر پرېکړې هم انتقاد کړی دی. نړۍ له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د ایستلو لپاره له موږ 14 میاشتې وخت واخیست خو میلیونونه افغان کډوال یې یوه میاشت کې وایستل. پر افغانستان د پخواني شوروي اتحاد د یرغل د 44مې کلیزې په اړه طالبانو د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې افغانستان د هیڅ هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي او چاته د دې اجازه هم نه ورکوي چې د دوی په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.